بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أذقنا الناس وكل چورس من خلقتا رحمة مهرباني من بعد ضراء بس ضررنا مستهم جرسد لو دیتا اذا لهم مکر فی آیاتنا نو دغه وخت کې وی دی یا ناسا په وی دی چلونه جوړون کې پایاتونو زمون کې قل الله واسرع مکرا ورته وای الله زرا عذاب ورکون کې دی ان رسولنا یقینا استاذ زمونږه یکتبون لکی ما تمکرون آغا چه چلونا جوڑوی تاسو والذی اللہ غزات دے یسیرکم فی البر والبحر چه گرزی تاسو لا پوچا بدریابا حتی تردی پوری اذا کنتم فی الفلکی کلا چه تاسو بگشتائی کے وجرین بیم بریح طیبت او روانه کی دی لرا په بعد موافق باندې وفرحوا او خوشاله شدی بیا په دې سره جاءتا راتلو کی دی تاریح ناصف نواتزا وجاءهم الموج راتلو کی دی تچپی من کل مکان دار یو طرفنا وظنوا او گمانو کی دی انهم چه یقیناً دی وحیط بهم راگیر کڑی شو دی لرا دعو اللہ رابلی اللہ لرا مخلصین له الدین خالص کی اللہ لرا چغا لئن انجیتنا کچرت تا نجات راک منگتا من حاضی دی مصیبتنا لنکونن من الشاکرین خام غاشب منگ شکر کون کنا فلما انجاو مرکلا چه نجات ورکی دیتا اذا هم یبغون فی الارض ناسا پا ویدی یادغ وقت کی ویدی سرکشی کون کی پس مکہ کی بغیر الحق بیدلیلا یا ایوہ الناس وخلقو انما بایوکم یقینا سرگشستا سوالان پسکم بزانو نخپلو بانی دا یا سزا دا سرگشای بزانو نخپلو بانی دا متاع الحیات الدنیا سکدا دا جوند دنیا ثم الینا مرجوکم بیا منگ تا دیرا گرزی دلستاسو پنو نبیوکم نو خبر بکو تاسو بما کنتم تعملون په سبب داغی چې تاسو عمل کوو